سلامونه او نیکې هیلې ګرانو دوستانو. موږ د کوپیکس موبیلیار په مرکز کې دلته او د لر سپین غر زراعتي او مالداري شرکت د افغانستان په نمایندګۍ باندې راغلو. تاسې که چېرته د لر سپین غر زراعتي او مالداري شرکت دغه کومې ستنې چې موږ د فرانسې نه په مستقیم شکل باندې فرانسې نه راوړو، دا که تاسو چېرته اصلاح کړئ نو انشاءالله تعالی دغسې اصلاح شوی نسل به ولرئ. مثلا زما خوا کې دا خوا ولاړه ده، د درېیم لنګون دی. اوس نور غواګانې چې په دویم لنګون کې د منځه ځي، ځینې غواګانې په څلورم لنګون کې په منځه ځي. خو کوم نسل چې موږ انتخابوو دا د خپو نه هم قوي دی، باډۍ نه هم قوي دی. دې کې د تېرېدلو نه تېرېدلو، د بلاربېدلو نه بلاربېدلو دا مسایل پکې نشته دی. د امراضو سره چې دی مقاومې دي. او د کوپیکس موبیلیار د فرانسې نه په مستقیم شکل باندې تاسو ته چې دی هلته وړاندې کوو. نو کله چې تاسو القاګانې لګولې نیچې د ځان سره وساتئ، کولی شئ سیستم کې ثبت کړئ، مربوطه ډاکټر نه پوښتنه وکړئ چې هغه به تاسو ته تذکیره درکړي. نو دغه نسلونه چې دي د خپلو وطنیو غواګانو ته چې دی د دې نه ګټه اخیستلی شئ. او په اول نسل کې چې دی اول د دې نه استفاده وکړي، بیا دویم ځلي چې دی بیا د هغې نه کوم بچی چې راځي بیا ورته هم د دې کوپیکس موبیلیار درکوي. په درېیم کې چې دی بیا کوپیکس منډه رامنډه مه وهئ چې یو ځل مثلا هولسټین ولګوئ، یو ځل پرې د یو موبیلیار ولګوئ، بل ځل پرې د بل موبیلیار ولګوئ، ځکه دا نسلونه چې دي دا سره ټول اکثره یو شی نه وي. او دې کې چې دی بیا ستاسو چې دغه خپل کوم مقصد چې دی هغه بیا تاسو نه د لاسه ځي او تاسو بیا نشئ کولی چې خپل مقصد ته د شیدو تولید یا د غوښې تولید هغې ته ورسېږي. مننه.